ریاض تسنیم صاحب کلام ووایه زړه کې مې یوه جینۍ ګل جینۍ وږمه جینۍ ژوند لکه د زهر ډک شاتو نه خوږه جنۍ ستورو اوس به چرته وي عطرو کې خوشته جنۍ یا دروازې خیال کوه د باد چپ جنۍ ستا نه مرور یم او ما پخلا کوه ویل دا خپه درنه پس شي ښاري دي ویل مې دواړه لاس کې مې نیولې عیني دي ویل دا د کوم بدن خوشبو درپسې راغله ویل مې ستا له مخه خوشبویانې راپسې دي ویل لږ راځې خواشه دا زړه دې د کتو دی ویل مې زړګی څه دی خو د وینو سرې ولي نو ویل په خندا کې تور لونګ شندي لګیا یې نو ویل مې دا هم ستا د قربتونو کرشمې دي نه مې یو رنګ وې نه مې چا سره یاري کړې وې کاش چې ما هم سهار ماښامه دا کاري کړې وې دغه کیدی شوه چې د اور له سمندره تېر شم خو دا کیدی نه شوه چې تا ته مې زاري کړې نشی مشی غزل مزل شراب مراب کی صدا زما په حق لخار کی د خراب مراب کی صدا سرونه خوږوي د شاعران مایران ناستی نو پښتو مفتو کوي څه د نصاب لوکه مګتن د مندستای حقیقت نو غنی نو دا ثواب مواب عذاب مذاب کی زمانی تا او زما کردار تا ګورا دستار کی یو بے صورتار تغورا درات للو غد بسم روار خطا کرم بی زمان عدل بدل پیدار تغورا من بخبل دقائس وسیر گرچی کنی ماتا او زمان ازار تغورا کنی ماتا او زمان ازار تغورا توپک پا بیارا کری سلبا می روح بیا نرازی مال دخپلو پر هرونو نحیا نرازی ما خپل زخمونه د کوټې د پاسه وغوړول خو ستا د لورې نه مرهم هوا ما د ټیکام د ظلمو ډېرې بې حسۍ لیدلې اوس چې د کور په ورانېدو باندې ژړا نه راځي ممتاز صاحب وایي د جوکر غوند جدا لټوله تاشا د خپل ځان ډبې کې اوسه زما لاشا نه ګورم د ښکلي ته زړګیا ته مې بیا په لانجه اړوي بدماشا